और हर डिपार्टमेंट तक खबर पहुंचे इंशाल्लाह जब कोई इमरजेंसी हालात हो के एनी टाइम चलो ना देना पास आकार पता लुई हर सा खबर पकी हुई देना पास वार्निंग चाता खनस्तरा मुडा मशेर अलियामिन गंडापुर से खांदा खबर कड़े दो चिद अस्पतालुनो बुनियादी या स्कूलुनो एजुकेशन हेल्थ रोड्स दे मने फुल फोकस रोए और मुस्तकबल रिपोर्टरों को चे अलते के सहालात थी दे वाजन चागा दे अल्ट्रासाउंड सरा तालुक सोती अल्ट्रासाउंड दलते के बांदा और ये सफाई निज़ाम बिल्कुल खराब था मख के जनो सियासी खाल को अस्पताल जदा टाइप सी अस्पताल और मुखला कता जदा टाइप सी अस्पताल दाओ का नदा सिर्फ पक कागजों के स्टा और टाइप सी अस्पताल दा दाना حوالے سره خو بل خصوص دادو چې شکایت چي دا ته ار سړی په ژبه دي بلکې ز موته دا مشکله دو چې ز کوم تکلیف تو ته وشه چې هغه خلکو ته مخامخ نه دلته کې د سرایي چې کوم نظام دا ټولو نه ابتر دا او انتظامی امور چې کوم دي د سپتال د ډاکټرونو غیر حاضرۍ یا وي سره سره د ملزمینو غیر حاضرۍ دا زبانه زد عام دي تو څه غنې چې ته د کیم ځکې نه سٹارټ وکړې او تو چې دلته کې کیم ویزټ وکړ تو کیم داسې شوینه پکې وکتل چې هغه پوری تور باندې چې خلکو ته ریلیف ملاو شي هغه باندې چار په چار بسم الله الرحمن الرحیم تو زه شکریا ادا کوم او زه چونکې نن اول ځل د کرک سیټي اسپتال دروغ لوم مې نه جوړ نن اسپتال ته او دا مې ګڼل ډېر وخت نه چې را دا اسپتال کې ډېر لوی شکایتونه دي شکایت خدی او کمزوری خدی ار لحاظ سره چې موقع ته نو اسپتال کې ډېرې لوی کمۍ بېشی دي چونکه د اسپتال خلکو مخکې ځنو سیاسي خلکو د اسپتال چې دا ټایپ سي اسپتال او مخلا کته چې دا ټایپ سي اسپتال دا او که نه ده نو ټایپ سي اسپتال صرف په کاغذو کې شته او ټایپ سي اسپتال دا نه ہے نا وی جے ٹائپ سی اسپتال کیم ریکوائرمنٹ جی دی کیم دس رے جی دی اپ کے نشتا فیسلٹیز پکے نشتا لا بل دا ڈیر زول بلڈنگ دا جی دا زمانو بلڈنگ دا دا دومرا خطرناک بلڈنگ دا چھ مخپل دا خیال لا جے انشاءاللہ دے میرا چون گے سو بھائی حکومت ہاں میرا مشیر علی امین گنڈا پور سے ہاں دا خبر کڑے دو چھ اسپتالوں نو بنیادی یا اسکولوں نو ایجوکیشن ہیلتھ روڈس دے منے فل فوکس روئے اور مستقبل رپورٹ رو کوچے التے کے سہالات تھی دے وجہ نہ ضرور لا مود اسپتال کا تال اور بلدار موزے موری ہوا چونکہ دادے سٹی اسپتال پہ دے کے 800 او پی ڈی پیشنٹ ڈر سی ڈی لی دا ڈیر پگاٹ اسپتال کی نیوی ہے نا نو دلتے کے چیمو وہ قتل بلا دا سے کمائی دی اور اسپیشلی زیادہ خبر ہے کہوں سا دلتے کے چ دلتے کے یو سو ڈاکٹروں چی دی نو میں نہ ہو چاغا دے الٹراساؤنڈ سرا تعلق سوتی الٹراساؤنڈ دلتا کے باندھا اور یہ صفائی نظام بالکل خراب تھا اگے ہدایات مو ویر کر اور دوسرا چکم سٹاف تھا آگے من میں ہاں خبر اوکڑا ان شاء اللہ اور ٹائم میں ہاں ویر کر سارا دی سی این ڈبلیو ایکسن او ایس ڈی او اگی تمیدا ہوئے چتوس تبدو اسٹیمیٹ جڑ کے عرصہ چیدی دے تو سے اور دے دو سمرا سٹاف چدا نہ وہ اسپتال نہ حالات چیدی نہ وہ ویدن 10-20 ڈیز کی مڑا بہار سو دبو کسو چی دی کے سس کمائے بیشے وی آ مڑا ٹولے پوائنٹ آؤٹ کری دی اور نوٹ کری مدی اور سٹاف تا میں سٹاف چونکہ دیر خو موجود ہو اور لس ڈے سٹاف چون آگا اویلیبل نہ ہو فرسٹ ٹائم وارننگ دا ہر سڑی تھا ادھے نہ پاس چھ ہر سا آلہ ترسی دا دی مڑا کلی اسپتال لا دا دی ضلع اسپتال لا دا دیر مین اسپتال دا زوڑ اسپتال پکارک کے ٹول نہ زوڑ اسپتال دا لہذا دا مخ خپل اوسانه دا خبر ورو
چې دا اسپیټال به انشاء الله موږ جوړو او ټایپ سی اسپیټال ماډل اسپیټال به جوړو چې هغه په دې صوبې کې یو اسپیټال به انشاء الله دا هغه سیمه به جوړو دا موږ دی مالش کوو انشاء الله او دا ډی ایچ کیو اسپیټال چې دا هغه ډېر دی چې کو اسپیټال ته اورېدل دلته کې ته نو سره موږ ډی ایچ او سیب سره خبرې وشولې او په هغه اپوائنټمنټ مې خبرې وشولې دا کلیئر کوم ځکه چې دلته کې ڈسیز کوٹے کے سے اپوائنٹمنٹ سی ویڈیو ڈیرو خال کو حدشات تھی ہم ادا وے تو چھ سن کوٹے کی دیا ارس چی دی اور اگا موتے چھ موتا غار سے پرووائڈ کوئی چھ اگا مجھے چیک کو چھ آیا اگا ایکچول دی کہ نہ دی او گا گینا علاوہ یو ہے اپوائنٹمنٹ سے ہوئی غلط سے ہوئی نو اگے خلاف پمش کروائی کو ایم پی صاحب دے بند دوچا چکیم اسپتال دے دیگے حوالے سر تو سے دیر مالی اس وقت آکھ نو آغا یو دے چکیم ڈاکٹر بھی دالتا ڈاکٹر سویا چکیم نرسز بھی سوک بھی آچ پناو ہولی نو بند دوچا پو اسپتال کی ہولی دے دے حوالے سر دس چلا جدا ہو مو دل دے کہ وہ کر لگا تو سے پو اسطت سر ازار ٹولو خلقو تھا آر اسپتال والتا آر ڈیپارٹمنٹ تا آر سکول تا آر سڑی تا دا خبر رکھو نا وال ویزیٹ تا مو او هر ریپارټمنټ دا خبره کوم چې ان شاء الله زه په ایمرجنسی حالات وکې اني ټایم چې لوړل نه دینا پاس اکار پتال وی هر څه خبره پکې وی دینا پاس وارننګ چاته خنشت دا بالکل بزا ټیک ټاک ایکشن وکولم مهرباني مهرباني